ژوند به درو بخم خو دومره ضمانت راکا، مال د خپلې برخې لږ شان محبت راکا. نور درنه هیڅ نه غواړم خدایه، خو یو سوال کومه، پیدا پښتون یم نو مرګ هم د غیرت راکا. ساقي ته پاتې کېږي که مولا ته پاتې کېږي، حیران یم چې دا وطن بچا ته پاتې کېږي. په وړاندې هغه خلک دي چې نوی تاریخ لیکي، زړو قصو ته ناست خلک هم شاته پاتې کېږي. زما د مرګ نه پس یا باسین باندې لاهو کا، زما د لاس چې کومه نه خطا ته پاتې کېږي. ریباره که حیا پښتو غیرت پې داغ کېږي، بیخي دې پاتې نشي بیا که ماته پاتې کېږي. دا لویه نشانه د ناکامۍ وي اسرته، د نن کارونه چانه چې سبا ته پاتې کېږي. دلته په ژوند د محبت خبره ګرانه شوله، دلته کې خلک د یو بل وینو ته تږي ناست دي. مینه شهیده شوله، هر چا ځان ځاني شروع کړه. دلته سکرونه د رور غوښو ته وږي ناست دي. داسې به وکړمه چې غلی به شم، د خپل شعور سترګې به وګنډمه، حق پرستي به ته یو خواته کړمه، یا د احساس ژبه به ورېبمه. درد چې سلیکه شي پر هر له غاړه ورکي، شپه چې ستړي شي سحر له غاړه ورکي. چې بیخي د لیونتوب تر حده لاړ شي، محبت اکثر نظر له غاړه ورکي. د خپل الفت ستا د نفرت قصه به څنګه لیکم، د لیونو د محبت قصه به څنګه لیکم. کله زارېږې رانه کله را لملا ماتوي، ستا د دومخي سیاست قصه به څنګه لیکم. په هر پیوند هر یو اندام باندې وینه پرتا، د کابل جان د امنیت قصه به څنګه لیکم. ټیک ده شاعر یم خبره زیاتولی شمه، په بېګناو د تهمت قصه به څنګه لیکم. چې مور ځان خرڅ کي، بچو له پې روټۍ پیدا کي، د دې مجبوري د غربت قصه به څنګه لیکم. او تا ته چې ګورم قسم دی نو بیخي فساد یې، مړه نو ستا د شرافت قصه به څنګه لیکم. ما لیونو باندې کتاب لیکه خو ګرانه به شي، په لیونو کې د حسرت قصه به څنګه لیکم. د محبت په نوم د غلا شروع کړه، یاره بیخي د ناروا شروع کړه. ټوله دنیا چې د خلاف شي کله، پوه شه چې تا حق وینا شروع کړه. زمونږ د درد داستان به چا اورېده، مونږ به مخکې ته ژړا شروع کړه. ژوند ګډېږي راته داسې قلندر یم، زه په ټولو لیونو کې سکندر یم. نه حاجت لرم پیر ته نه فقیر ته، مور او پلار مې لا ژوندي دي بختور یم. هم په دې ژوند کې خوشحاله یم ربه، که بېوسه که غریب یم که نهر یم. زما غېږ کې پښتانه بچي پراته دي، زه زخمي زخمي شیندلی پېښور یم. نور قامونو کې بادشاه یم پښتون یم، ننګیالی یم بریالی یم بهادر یم. خوشبویي به د احساس تر تاسو راوړم، د حسرت په لاس کې ګل د صنوبر یم. زما شنا خو د ګلاب په شان دی، خو دا رکیب پکې ازغی دی مړه. مسافري پرېږده وطن ته راشه، وطن ګل شوی پسرلی دی مړه. څه ناممکنه امیدونه لري، زمونږ په چم کې یو سړی دی مړه. او ستا د اقرار په توقع کې اوسي، حسرت پاگل دی لیونی دی مړه. یو کس راپاسي خپله لور وژني، دا څنګه کیدی شي؟ ګناه یې څه وه، زه خو دې ته فکر وړی یم چې ورته ګورم سرتورو له عزت ورکوم. زه خپلې لور د ګناهونو نه بچ کړی یم. په زندګۍ کې مې یو دا لویه غلطي کړې وه چې د وینا په وخت مې یاره خاموشي کړې وه. سترګو نه اوښکې به مې اوس د بېوسۍ نه راتلې، که په اظهار کې مې یو لږه شان تادي کړې وه. یو نزاکت لیونی کړی یم، بل محبت لیونی کړی یم. که څو پیسې راغلې ملک به یم، اوس غربت لیونی کړی یم. پسې نه به کړم ارمان له نن نه پس، توبه بس چاته به نه وایم جانان د نن نه پس. توبه بس دلته یادونه لیوني مې ژوند ته چرته پرېږدي، دلته مې نه کېږي ګزران د نن نه پس. توبه بس هغه واده شوه، ما یې هم نښې په اور پسې کړې، ژوند به مې نه وي په لړزان د نن نه پس. توبه بس او خلک حیران چې ودرېدل درته زما وجه وه، درته به نه شي څوک حیران د نن نه پس. توبه بس او حسرته ودې کړو، انکار ځان دې آزاد کړلو، خو لاړو زما د زړګي توان د نن نه پس. د غر په سر دریاب غواړي زمونږ د خاورې خلک، چې مونږ نه انقلاب غواړي زمونږ د خاورې خلک. دا کومه ناپرستو تر وسله یې منسلک کړه، ستار غواړي رباب غواړي زمونږ د خاورې خلک. په مینه باندې مړه، په انسانیت باندې مین دي، قلم غواړي ګلاب غواړي زمونږ د خاورې خلک. نفرت غوندې لفظونه چې تر لرې پکې نه وي، ژوندون له داسې باب غواړي زمونږ د خاورې خلک. ستا جبر تر دې حده پورې راوستل سالاره، اوس چغې کړې عذاب غواړي زمونږ د خاورې خلک. حسرته چې بغیر له مینې بل څه پکې نه وي، څه داسې یو کتاب غواړي زمونږ د خاورې خلک.